بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتون کو پروگرام درن خبر سراغ ستا شکرپا فدا دی علم د پاکستان ټیلی ویژن په خبر مرکز نه دا پروگرام تاسو نه ښه پېغوري دنن خبرونه دادی چې مزید نقصان چې کوم د شوه دی د بارنونو نه د غلې ورېدل دا او تقریبا لسکسان مشر شوی دي پرانته سپاتوه چې دې حوالے سره ا یو عجیب غونده موسم او کلبا وریز راغلا کلبن مر او خطا او کلبا غلې شورو شوا نو په دې خبره کوم نو نه هم خبروندار دي چې هغه متاثر علاقې چې کمزې کې ډېر زیات نوکسانات شي ولې د امدادي سرګرميانه روانې دي تاجرانو نه د انکم ټیکس وصولي د पारा نوي طریقې کار چکم دی په ملک ټول ملک کې نافیس کړي شوی دی ټیکس نت کې اضافه کول او د पारा होल سیلرز فرانچایزز چکوم زګران دی هغه او کیڑے مار ادویات چکم خرسي داغي خلکو ريجيستريشن چکم دي هغه لازمی کړی شي وي پدیم خبره کو ايم اف نا ويوبل پروگرام ته پاکستان ویلی چکم ويوبل پروگرام کیزو او پای کی امید داله چې پاکستان تبا اټه ارب ډالر ملاويږي پدیم خبره کو کم کم شرایط دي په خلکو سب و اجرازي او دنه مخ کې څومره پیسې پاکستان ته ملاوي شي وي دي پيټروليوم مصنوعات کې د ډیزل او د پيټرول په کېمت کې نو 4 روپې فی لیټر د زیاتې امکان ده دا هم زهره خبره شیدې سره په منګای راځي منګای بوې بجون پورې په دغه کې 30% کمي راشي دا وزیر اطلاعات عطا الله تارړوي آ, شفافیت د لپاره ضروری دي چې سرکاری امور چې کوم دي سرکاری کارونه چې څومره دي هغه ډیجیټलाइज شي دا وزیر اعلی خیبر پختونخوا امین الیمین خان ګنڈا پوروی پدیم خبره کو چې ډیجیټلایزیشن څومره ضروری دي تاسو یی ګیس وځره غیر قانوني کنیکشن چې کوم دي عامه کټه کړی شي ودي او تاسو په دا کتون کو چې گرانی دا د هیر ډریسرز باندې نن سبا ډریسر یاتره شي څوک وخته سیټ کوي څوک ګیرا سیټ کوي نو دا اوس په سړک باندې چې کوم هریډیس رسناستي ا আজি کوم ته موږ حجام وایو نو هغه اړې باندې راش سیوا شې وي اخیره کې پدېم خبره کو رازو د بارانونو او د غلې نه چې کوم نکسانات شې وي دي پرون پرې هو خبر داو چې و کسان پدې کې مړ شي وي خونن د نن خبردارې چې دا شمیره چې کومه د دې کې اضافه شي وي دا لږ کسان چې کوم دی پټو لسبک د غلې او د بارانونو د لاسه مړ شي وي په بنو کې د یو کور دیوار یا چترا غورځیدل په پای کې درې ماشومان په پای کې غوريواله علاقہ ده پای کې دا نقصان مختراغلې دی په باجوړکه مور او لور مړ شي وی دي په همداک سم په ښکه کې په شانګله کې دوه کسان مړ شي وی دي په تاریخ کې دا په 20 زله چې په یورش کې مختلف وقاتو کې 15 زله غلې وريږي فصلونه تباشوی دي او کوم چې زموږ سره صبح د دا پنجاب داغه اٹک سیمه ده د دین خبر راغلی دي چې دلته د غنمو چې کوم فصل اغه تر ډیر زیات نقصان رسو رسېدلې او تاسو پاتې پنجاب کې اکثر علاقو کې کی غنم کیږي او کله غنم فصل ته نقصان ورسي نو د غنم او د اورلو په قیمت باندي هم آ, فرق راځي د دې په سپلای باندي به با هم بیا اثر راځي او اٹک چې د خبر پختنخوا سره بيخي لګیدلې علاقہ ده نوځم ما زرو یو غنډه چې د دې ذکر زو کوم نوخار کې با جوړ کې شاغلا کې چترال کې په هر ځای کې تدینا نقصان نه شي وی دي لېند سلایدنګ چې کوم د غریزا علاقې دی پای کې لېند سلایدنګ د 원ه نه لارې بندیده او تاسو په پټ د لند سلایدینګ چې کوم ځای کې وشي نو البته مقامی خلکو ته هم ډیر زیات تکلیفي او چې کوم وزټرز ته لې بهر نه سوکتلی هغه هم بیا لته په ساول شياري ته هم ډیر زیات مشکل صورتحال مخې ترازي نو دا چې کوم سړکونه ایدا تاسو په پټ د غریزه इलाके کې صرف یو سړک چې کومي هغه د تګ راتک د پار استعمالي کې البته متبادل لارې چې کومي هغه ډیر کمي پېدل لارې خو ډیر زیاتی خوداګړو د پارا بیا چې کوم ډېر زیات مشکلات وي او په دې کې بیا انتظامیا طرف نه حکومت طرف نه بار بار اډوایزरीज هم جاری کیږي څوک چې سیل لپاره دی لا کوتزي نو هغې ته کوم اس کوم دا کول پکار دي چې غدم محکمہ میوسموس یادو پېښ کوینا دو پیډي ایم ای د پېښ کوینا یا د اډوایزरीज نه ځان خبر کی د سوشل میډیا د اور د ډېر آسان خبرات چ تاسو د انټرنیټ په زریعه موبایل په زریعه باندې د پېشن گوئی چې کومه دا ته مو سم حواله سره د دینه ځان خبرې غوایندا سورزو کې با کمزې کې باراني کمزې کې بواوره وړي کې کمزې کې د غلې ورېدو امکان ده نو دې فایده د چیتاسو پردې تکلیف نه بچي اکثر موږ د قاتلی جی فیملیز لارشی ملګری لارشی سیل د پارا او بیا الت چې لېند سلایدینګ وشي د خبر نه چې موسم بس صورت حالي نو هغه تبیا ډیر زیات تکلیف وي وزیر اعلی خیبر پختونخوا د متاثرینو هر ممکنه مالی معاونت اعلان کړی دی چې کوم متاثرت خلق دي د باران د لاسا او دچا فصلونه تباشي ودي چاته جاني نقصان رسېدلې داغي د دا بحالې لپاره وزیر اعلی خیبر پختونخوا اعلان کړی چې موږ به دا یوازې د خلک نه پرېدو تاسو پتنه چې کله هم دا قسم صورتحال راځي نو چې کوم د خلکو املاک تي كورونا وحريې جماعتونو دکانونو هغه ډېر زیات متاثر کړي یو کمزې کې چې بیا او په دريابونو کې توریانی راشي او داسې سیلابونه د صورتحال راشي نو البته ډیره زیاته تباهي وي نو پکار دی چې یو خو موږ دا کتلی چې کله هم په پاکستان کې سیلاب راغلي دی نو دا غو مختلف وجوهات وی تاسو پته د خوده تباهي وجوهات چې کومي پای کې زموږ خپل لاسونه موږ چې کوم موږ پته یي چې دا سه دا سینده دا درياب دی یاداسې وړغونته ناله د چې کله فرص کم مثال په تور باندې 12 ډیر راته شي نو دې لارو باندې او ډېر زیات راتل شي پاغلارو ګنګس کړي پاغلارو کی مونګ دکان جوړ کړي پاغلار کی مونګ کور جوړ کړي ناجایز تجاوزات مونګ کړي التم داسې زینو جوړ کړي چې بیا چکلا او ډېر راشي نو یو هو د لارې د تنګوالي د وژنې ډېر زیات نقصان کی او بیا اغام لاک خلکو تباشي مالی نقصان خلکو درسي داسې په سواد کې تاسو قتل یو چې یو سیلاب کې لکه هغه هوټل هم راغورځي د لوي چې کوم ناجایز توګه باندې پاغزه کې جوړشي وي چې کوم د اوبو لارو نو دته خلک ساتل پکار دي جمعه ته هم نه جوړول پکار پداسې لارو کې جمعه ته هم جوړول پکار نه دي چې خدای مکه پا جمعه کې څوک وي هغه ټیم هغه ورغورځیږي نو ظاهر خبره ده جانی نقصان خلقو ترې سي نو دا باران هودو چې کومه غلې ورېدلې ده دا غې د وجنه ظاهر خبره ده ډیره زیاته دوایشي ودا انفراستراکچر چې کوم دغه ډیر زیات متاثر شي کوم چې انفراستراکچر تباہ شي الته سړک تباہ شي الته لارې وبو یوسي نو ولته ظاهره خبره ده د ام دو رفت ډیر زیات مشکل صورتحال مخې ترازي مریضانو ته ډیر زیات تکلیفي چې کوم زری اجناس منډي ترازي مارکیټ ترازي نو اغي کې خوند پیدا شي رکاوټ پیدا شي مقامی, آ, مقامی خلق کو تبہ ډیر زیاد تکلیفي چې کومه مقامي خلق نه آسيږه چې ماته خبر وکړه چې بهر نو سوق تلینو هغه ته هم ډیر زیاد تکلیفي نو بیا دا قسم صورتحال او کل چې داسې موسمي صورتحالي نو بیا ډیره ډړه کوي چې دا قسم یې لا کوتا غیر ضروري تور باندې سفر مکوې چې کوم ځای کې د لند سلایډینګ خصوصیت وګ باندې ام قناه یا خدشاد وی هولند سلایدنګ تاسو په پددا چترال کې ډیر ځاتی مالاکند ډیویژن کې ډیر ځاتی په هزارا ډیویژن کې ډیر ځات مقامات داسې دي چل تل خلک سېل لپاره همزي او بیا دا قسم پیخي کمیدي بخته رازي رازو بل خبر دا تاجرانو نه د انکم ټیکس وسولې لپاره یو نوي طریق کار چومده هغه په ټوله ملک کې نافذ کړو شوی دی حکومت دا فیصله کړې چې ټیکس نیٹ چومده پای کې ده اضافه شي یعنی ا څوک چې ټیکس ورکي هغه خلکو ته دی اضافه او شي څوک چې پور ټیکس نه ورکي سناسو طریقے سره ځان بچ کړي دی هغه ته پکار دی چې د ملک کوم صورتحال دی دا هغه ته طرف ته پاملرنه وکړي د ټیکس په پیسې باندې دا ملک چلےږي او حکومت هم لکه بار بار دا وایي چې موږ کوم ټیکس ورکون کې خلک ته ای باندې مزید بوج نه چولغړو خو چې څوک ټیکس نه ورکي هغه ته پکار دی چې هغه په خپلې دی طرف ته راشي او خلق خداوی چې موږ په مختلف طریقو باندې ټیکس ورکول کې دا بالکل ټیک خبره ده ما او ته هم ټیکس ورکول په د ګیس په بیلګې د بجلی په بیلګې نور ډېر مدنونکو موږ ټیکس ادايګي کوو خو یو براح راست چې کوم انکم ټیکس سي اغیر لپاره یو خپل طریقہ کار موجود دي چې څوک غټ تاجران دي اغا چې څوک ټیکس پټي هغه تنری کول په کار داسې ا होल سیلرز چې کوم دي او فرانچایزز جولرز زرګاران او بیا د کیڑے مار ادویات چې کوم سٹورز دي دا غیر رجیستریشن چې کوم دی لازمی ګرځول شي ودی د دې رجیستریشن با لازمی کی کوم ځای کې چې هول سیل دکان وی کوم ځای کې چې فرینچایز وی د زرګر دکان وی سوک دا قسم د د فست لونو د پارچ کومې دوا یاني هر ځای اغه سٹورونه دکانونه دا غیر رجیستریشن چې کوم دی ان کټیکس ډپارټمنټ سره دبل ازمی وداع یو نوې پالیسی راغله دا ودې سره به پر ټیکس وسولي کې 홈 ویلشي ودا دی چې اضافه کیږي اف بي ار چکم دي د ریټیلرز پنځه کټګوريز 홈 پر ټیکس نیٹ کې را واستو د پاره تیاریانې شروع کړی دي او ظاهر خبره د ملکی منشات اوس نن سبا ډیر زیات کمزورې دي مونږه هميشه مونږ پته دا چې مونږ په ورلد بانک باندې په ايشین ډیولاپمنت بانک باندې په ايم اف باندې انحصار دي ايم اف سره تهر پروگرام چکه کوم उपाय کې موږ تا پدو کسترو کې پیسې एमएल او شوی دي یو 1.9 ارب ډالر او بیا د دوی هم کسته لپاره د 100 ورځې مخکې یو هفته مذاکرات وشو پای کی منځوري ورکړې شو د 1.1 ارب ډالر چکم دي د پاکستان ته ملاوي کی خو پاکستان دا ویلی دی چې د پاکستان اقتصادي معاشي صورتحال داسې دی چې موږ به یو بل پروگرام هم مونږ ته ضرورت وي او پای کی امید دا ظاهر کړي شو د 8 ارب ډالر چکم دي دا به نوې قرض ملاوي کی د ا ا ایم ایف نه او زائر خبره ده د ا ایم ایف چې کله هم د قسم پروګرام وخت راځینو زړه چې کوم پروګرامونه دي یا زړه چې کوم اهداف دي هغه ته هم اږي ګوري جایزه اخلي چې پاکستان په هغه شرایط باندې سمره عمل کړي ده او د لپاره د بجلی د ګیس گرانی او بیا د شوبه توانایي چې کومه سبسډي ده د ګیس په امد کې د बिजلې په امد کې چې کومه سبسيدي خلکو ته ورکړې کیږي دا غیر کومولو یو شرط چې کوم دی دا مخې ته را روان دي او دا راغلي دي بلکې IMF دا شرط یې خده او دا سبسيدي کومولو فیصله شوې ده نو ظاهر خبره دا بوج به په عام خلکو باندې راځي د ګیس بیلونو په شکل کې د बिजلې بیلونو په شکل کې او ظاهر خبره دا چې تاسو پددا چې ده حکومت دمره وسایل نشته وسایل ډیر دی خوغه موږ برويګارنه لا راولو موسره هر قسم موسم په پاکستان کې شته هر قسم مادني وسایل نه مال مال ملک دی صرف کول لادي چې موږ د بیرونی انحصار چې کوم دی دا کم کو په دې کې خپل خپل کردار ولوبو د دې کې صرف د حکومتونو کردار نه دی د دې کې استاسو زموږ کردار هم دی چې موږ به حیثیت كوم سوچو کو بحثیت پاکستانی سوچو چمنګ انډیویډیوللی پاکستان د پاره سور کو پاکستان کم کم تا ډیر س پاکستان راکړی دي نو مون پاکستان ته سور کړی دي په دای کې انفرادی کردار چکم ده ډیر زیات اهمیت لري خو کا کوم شوبې سره تعلق ساتونکې خلقتې نو هغه خپل خپل کردار ادا کړی د پېټرولیم مصنوعات پنورخنو کې 9.94 فیصد روپے 9.94 روپے فی لیٹر د اضافې امکان څرګرده خو مهنګای بووی په جون کې درې فیصدو مزید کمی شیدا وفاقی وزیر اطلاعات عطا الله تارڑ ویل دي او uh, وزیرالا علي امين خان غنداپور دا خبر کړل دا چې شفافيت لپاره د سرکاري امور ډيجټلایزېشن uh, چې کوم دي هغه ډیر زیات زوري دي تاسو پددا چې کله هم تاسو سرکاري دفتر ته لاړ شئ یوه لته د فایلونو یو انبار لګېدلی االتاجيبهغه د صورتحالې ځنې دفتر خوداسي چلته د ناستي زه نه دی خو هم ډیر فایلونه اخوم ډیر فایلونه چې کوم ټیبلې هغه د فایلونو نه ډاکي نو اوس جديد دور ده او دا, دا کفرسکا د بار ملک نصو کراجي نو هغه وګوري چې دا په پا پاکستان کې کی کم کیسه دفترونه دي حالانکه د انټرنیټ زمونږه دا جدید زمونږه هم پکاره دي چې د دې طرف ته هم پاملرنه وکړو مهنګای چې کومه دا هغه چې کوم هیر ډریسرز دي پای باندې هم رش ډیر زیاتې خوب فوتبال باندې کوم هیر ډریسرز ناسي پای باندې هم رش سهوا شو دي بلچ هغه پیسې کم اخلي خپل قربا fidadi iltajazat ورکړي د الله په نامه